سلام جوړ په خیر. نن سه شنبه د سور یغوي میاشتې و مو د روان زیرجز کال د اپریل میاشتې و 28 نیټه د خبری ساعت شراغلاست. خو په پیل کې هم د څو مهمو خبرونو سرټک. CNN وايي امریکا 850 ځانګړي سرتیر افغانستان ته لیږي. روسي خبرونه وايي طالبان غواړي د مذاکراتو له لارې واک ته ورسیږي. پینټاګن وايي افغانستان کې د هر احتمالي خطر پر وړاندې تیاری لرو. د کار او ټولنیزو چارو مسؤلین وايي په زیات شمیر بیکاره ځوانانو ته د کار کولو زمینه برابروي. او امریکا وايي پر نړیوالو 80 میلیونه دوزه واکسین ویشو. بیا هم ښه راغلاست. خبري ساعت تر ته زه خان محمد سیال وړاندې کوم. پروزګان کې د کار او ټولنیزو چارو مسؤلین وایي سږ کال به 200 بیکاره ځوانانو ته په فني او حرفوي برخو کې زده کړې ورکول شي. د کار او ټولنیزو چارو رئیس فضل رحیم حاکمین وایي هغه ځوانان چې بیکاره دي په فني او حرفوي برخو کې به ورته 6 میاشتو لپاره روزنه ورکړي. د کار او ټولنیزو چارو رئیس فضل رحیم حاکمین وایي هغه ځوانان چې بیکاره دي په فني او حرفوي برخو کې به د 6 میاشتو لپاره روزنه ورکړل شي. نوموړي وایي چې له دې سره به د یتیمو ماشومانو لپاره یو روزنتون هم جوړ شي. روزګان د جنوبي زون یو له هغه ولایتونو څخه دی چې بیکاري پکښې اوج ته رسېدلې او د ځینو ولسوالیو اوسېدونکي ګاونډیو هیوادونو ته د کار پیدا کولو په موخه ځي. د بیکارۍ د کچې د راټیټولو په موخه د کار او ټولنیزو چارو د ریاست او ځینو مؤسساتو له لورې 200 تنو ځوانانو ته په فني او حرفوي برخو کې زده کړې ورکول کیږي. د کار او ټولنیزو چارو رئیس فضل رحیم حاکمین وایي سږ کال به 200 بیکاره کسانو ته په فني او حرفوي بېلابېلو برخو کې لکه خیاطي، ګلدوزي، د موټرسایکل ترمیم او یو شمېر نورو برخو کې به د 6 میاشتو لپاره زده کړې ورکړل شي چې 90 تنه د مؤسساتو او 180 تنه به د کار او ټولنیزو چارو د ریاست له لورې وروزل شي چې 80 یې ښځې او 5 نارینه دي. تقریبا موږ 200 کسانو ته زده کړې سږ کال ورکوو چې څه کسان د مؤسسات د خواسته دي او 180 کسان به زموږ د خواسته دي چې په دغه کې زموږ د طرفه څخه به 80 تنه خویندې او 90 تنه نارینه‌و ته زده کړې ورکول شي. نوموړی همداراز وایي چې د شاوخوا 1500 یتیمو ماشومانو لپاره به روزنتون هم جوړ شي. د بې سرپرسته ماشومانو لپاره موږ تقریبا د اوسه د کمیټه جوړه شوې ده چې کمیټه به ځي دقیق کسان به په نښه کوي چې هغه واقعا یتیمان دي. د 1500 لپاره موږ دغسې پروګرام تر لاس لاندې لرو چې 1500 ماشومانو لپاره به موږ یو روزنتون جوړو او په دغه روزنتون کې به دوی ته دغه زده کړې ورکولی کېږي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې هم د بیکارۍ د راټیټولو په موخه د کار او ټولنیزو چارو د ریاست له لورې سلګونه ځوانان او ماشومان په یادو برخو کې روزل شوي. عبدالمطلب ظفري، پیوستون راډیو ټلویزیون، ترینکوټ. CNN ټلویزیون د یو امریکایي پوځي چارواکي له خولې ویلي چې امریکا په پام کې لري په نږدې راتلونکي کې 600 ځانګړي سرتیري افغانستان ته راولېږي څو د امریکایي سرتیرو د وتلو بهیر وڅاري. راپور کاږي چې د دفاع وزیر جنرال لوید اسټن له ځینو تجهیزاتو سره افغانستان ته د دغه شمېر ځانګړو ځواکونو استول تایید کړي. راپور کې وړاندې راغلی چې دغو سرتیرو مخکې هم په سیمه کې ماموریت ترسره کړی. ویل کېږي چې دا سرتیري په پرمختللو وسلو او هوایي ځواکونو سمبال دي څو د ګواښونو پر وړاندې د ځان دفاع وکولی شي. د ویلو ده چې په افغانستان کې د ناټو غوڅ ملاتړ ماموریت قومندان جنرال سکاټ میلر ویلي وه چې دوی له افغانستان څخه د خپلو سرتیرو د وتلو بهیر پیل کړی دی. روسي خبرونه وايي طالبان غواړي د مذاکراتو له لارې واک ته ورسیږي. له لندن څخه د شاهي خدماتو انسټیټیوټ په نامه خبرونې ویلي چې طالبان غواړي د خبرو اترو له لارې واک ته ورسیږي. یادې خبرونې د افغانستان په اړه اوږده مقاله خپره کړې. مقاله کې دې ته اشاره شوې چې آیا د طالبانو نظر بدلون کړی او که نه. لیکل شوي په کافي اندازه دلایل شته چې ښایي طالبانو تغییر کړی او ډېر داسې دلایل هم شته چې ښایي دغې ډلې هیڅ بدلون نه دی کړی. مقاله کاږي تغییر یې دا دی چې د طالبانو په رژیم کې به ملا عمر په یوازې ځان پرېکړې کولې خو اوس طالبان مشرتابه شورا لري او په هغه کې د مسلو په اړه پرېکړې کېږي. مقاله کې دغه راز ویل شوی چې طالبان غواړي چې د خبرو له لارې واک ته ورسیږي خو دوی د افغانانو لپاره هیڅ ډول ازادي نه غواړي چې دغه مسلې ته په کتو بیا طالبانو هیڅ راز تغییر نه دی کړی.
پینټاګون وايي افغانستان کې د هر احتمالي خطر پر وړاندې تیار یو. پینټاګون یو ځل بیا ویلي چې له افغانستانه د سرتیرو د ایستلو پر مهال د هر ډول احتمالي ګواښ او خطر پر وړاندې تیاری لري. د پینټاګون ویان جان کربي په تازه څرګندونو کې ویلي د امریکا د دفاع وزارت پلانونکو د ټولو هغه احتمالي خطرونو وړاندوینه کړې او پر وړاندې یې تیاری لري چې د طالبانو له لورې به د ځواکونو د ایستلو پر مهال پیښیږي. د په خبره په منځني ختیځ کې یې الوتکې ځای پر ځای سوي دي. په سیمه کې یې د بیړیو نظامي ماموریت غځېدلی او د سرتیرو د ایستلو بهیر به په منظمه توګه تر امنیتي پوښښ لاندې وي. ولسمشر غني طالبانو ته ویلي بهرنیان وځي اوس څوک وژني او څه له منځه وړي. ولسمشر غني په هیواد کې د ملکي تلفاتو پر زیاتېدو اندېښنه څرګنده کړې او زیاته کړې ده چې د ورځې ګڼ شمېر افغانان د طالبانو له لورې د شخو شوو ماینونو د چاودنو په پایله کې خپل ژوند له لاسه ورکوي. نوموړي د اوبو او برېښنا اونۍ پروګرام ته د خبرو پر مهال وویل چې کلونه مخکې نړیوال حکومت رامنځته شو چې د ماینونو له فرش کولو مخنیوی وشي. افغانستان دا هوکړه په ویاړ سره لاسلیک کړه خو اوس هم په افغانستان کې وحشت روان دی او مثال یې ارغنداب ولسوالي ده. داسې ورځ نشته چې هیوادوال د ماینو له کبله قرباني نه ورکوي. نوموړي دغه راز د طالبانو له لورې د ټولګټو پروژو ورانولو ته په اشارې وویل چې د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره د دغه ډلې ټولې پلمې ختمې شوې دي. واشنگټن پوسټ وايي بایډن خپل سرتیري باسي خو جګړه نه کموي. واشنگټن پوسټ ورځپاڼې ویلي چې طالبان هڅه کوي بیا خپل امارات رامنځته کړي او داسې ښکاري چې دغه ډله له افغان دولت سره مذاکراتو ته لیوالتیا نه لري. د ورځپاڼې په خبره له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو د چمتووالي په وخت کې جګړه د افغانانو لپاره په نوي پړاو کې ده. ورځپاڼه کاږي بایډن امریکایي سرتیري له یوې پیچلې جګړې باسي خو جګړه نه کموي. د ورځپاڼې په خبره افغان دولت په خپله له کورنیو اختلافونو او اداري فساد سره مخ دی نو له همدې امله نشي کولی په مذاکراتو کې پر طالبانو سیاسي فشارونه راوړي. نو امریکا ته پکار ده چې پر طالبانو فشار راوړي څو جګړه کمه کړي او له افغان دولت سره رغنده مذاکراتو ته داخل سي. ضیا سراج وایي د داعش ډلې ډیری جنګیالي پاکستانیان دي. د هیواد ملي امنیت عمومي رئیس احمد ضیا سراج وایي چې په افغانستان کې د داعش ډلې فعالیتونه له جدي ننګونو سره مخ دي او په وینا یې دا ډله نشي کولی چې په هیواد کې خپلې رشتې وغځوي. سراج ویلي چې د داعش ډلې ډیری جنګیالي پاکستانیان دي. نوموړي دغه راز څرګنده کړې چې طالبان سولې ته هیڅ راز اراده نه لري او په بیلو پلمو د جګړې دوام ته زمینه برابروي. روغتیا وزارت وایي تیرو 24 ساعتونو کې د کرونا 145 مثبتې پیښې ثبت شوي. روغتیا وزارت ویلي چې په دې وروستیو کې یو ځل بیا په یوه شپه ورځ کې د کرونا وبا مثبتې پیښې تر 100 اوښتې دي. د یاد وزارت په خبره په تیرو 24 ساعتونو کې په هیواد کې د کرونا وبا 145 تازه مثبتې پیښې ثبت شوي. د دغه وزارت معلوماتو له مخې په همدې موده کې په کرونا اخته 14 تنه مړه شوي او 204 نور بیا بیرته روغ شوي. یاد وزارت له هیوادوالو غوښتي چې د کرونا وبا د درېمې څپې مخنیوي لپاره دي روغتیایي سپارښتنو ته جدي پام وکړي. عمر داودزی وایي افغان او پاکستاني لوري د اړیکو پر بیا رغولو توافق کړی. د پاکستان لپاره د ولسمشر ځانګړي استازي عمر داودزي ویلي چې پاکستاني پلاوي په کابل کې د خپل سفر په لړ کې له ګڼو افغان چارواکو سره کتلي. د په خبره په دې سفر کې تر ډیره دواړو لورو د بهرنیو ځواکونو پر وتلو او د اړیکو پر پراختیا خبرې کړي. داودزی وایي افغان او پاکستاني لوري توافق کړی چې د بهرنیو ځواکونو تر وتلو وروسته د اړیکو د رغولو لپاره هڅې پکار دي او هوکړه شوې چې له سره به د اړیکو رغولو لپاره کار کیږي. بهرنیو چارو وزارت وایي له هند سره د غیر ضروري تګ راتګ ډډه وشي. بهرنیو چارو وزارت له هند سره پر تګ راتګ محدودیت وضع کړي. د بهرنیو چارو وزارت له لورې په خپره شوې اعلامیه کې راغلي چې دا چې په هند کې د کرونا درېمه څپه روانه ده او په دغه هیواد کې ناورین رامنځته کړي نو افغان وګړو ته پکار ده چې له دغه هیواد سره له غیر ضروري تګ راتګ ډډه وکړي. په اعلامیه کې همداراز راغلي چې له بهر هیواد ته راتلونکی هر وګړی باید له ځان سره د کرونا د ټیسټ منفي پایلې ولري. په اعلامیه کې همداراز راغلي چې له بهره هیواد ته راتلونکی هر وګړی باید له ځان سره د کرونا د ټیسټ منفي پایله ولري. د بهرنیو چارو وزارت داسې مهال دغه څرګندونې کړي چې تازه د عامې روغتیا وزارت د کرونا د درېمې څپې د راتګ له امله د ځینو محدودیتونو د لګولو پر اړتیا خبرې کړي. د کندهار هرات پر لویه لاره د یوې ترافیکي پیښې له امله 11 کسه وژل شوي.
ځایي سرچینې وایي چې په پیښه کې ګڼ کسان ټپیان سوي خو په اړه یې لا ډېر جزئیات نه دي ورکول سوي. رسمي حکومتي سرچینو هم تر دې دمه په دې اړه بشپړ معلومات له رسنیو سره نه دي شریک کړي. کابل، کندهار او کندهار هرات د هیواد هغه لوی لارې دي چې وخت ناوخته د خونړیو پیښو شاهدې وي. حکومتي چارواکي لامل د موټر چلونکو بې احتیاطي بولي، خو موټر چلونکي بیا د لارو خرابوالی او لویو لارو ته د حکومت بې پامي بولي. او وروستی کورنۍ خبر ده چې ننګرهار کې یو وسلوال برید کې 15 کسه وژل سوي. د ننګرهار والي ضیاء الحق امرخیل په تازه څرګندونو کې ویلي چې ناپېژانده وسلوالو تېره شپه شاوخوا 12 بجې د لالپورې ولسوالۍ په سدې سیمه کې د یوه کور مخې ته په دیره کې پر ناستو کسانو ډزې کړې چې په پایله کې 15 کسان وژل سوي. د په وینا په پیښه کې 3 کسه نور هم ټپیان سوي. نوموړي دا نه دي ویلي چې برید چا کړی دی، خو وایي چې په اړه یې پلټنې پیل کړي دي. درنو لیدونکو، بهرني خبرونه هم لرو تر لنډې دمې وروسته. د جالبو معلوماتو خپرونه هره یکشنبه د ماښام 7 بجې او بیا ځلې تکرار یې چهارشنبې ماښام 7 بجې. د پیوستون رڼا ټولنیزه خپرونه څنګه کېدای شي چې ځوان په خپل ځان باندې باور ولري او په خپل ځان باندې باوري اوسي؟ نو په همدې خاطر په دغه امتحانو په دې شانو کې واسطې او دغه مسایل شته، هغه پوه ځوانانو مو خپل په ځان باور د لاس ورکړي. د افغانان مخکې دود کلچر و عنعنات یو څه اوس بنیادو نوي پیغامونه راوړه، دوی ورسره خوښوي او عادت ورسره نابلده دي. که چیرې تعلیم ونه کړي دا مختلف خلک ته وایي چې اویا کاله مخکې نیکه کوم ژوند درلودی یا د کوم مصیبتو سره مخ دي. په دغه ټولنیزه خپرونه کې موږ ستاسو سره پر ټولنیزو ستونزو او ټولنیزو نزاکتونو بحث کوو. دغه ټولنیزه او معلوماتي خپرونه هره شنبه او چهارشنبه د ورځې 10 بجې او بیا ځلې تکرار یې ماښام 9 بجې. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم څو بهرني مسایل. اردوغان امریکا ته ویلي د بل تورونو مخکې خپل ګریوان ته سره ټیټ کړي. د ترکیې ولسمشر رجب طیب اردوغان د امریکا ولسمشر جو بایدن ته په خطاب کې ویلي مخکې له دې چې پر ترکیې د ډلهییزې وژنې تور پورې کړي په خپل ګریوان کې وګوري. د اردوغان اشاره د امریکا د میلیونونو اصلي اوسیدونکو وژنې ته وه. اردوغان دا څرګندونې وروسته تر هغه کوي چې د امریکا ولسمشر جو بایدن د تېرې یکشنبې په ورځ د یوه رسمي بیان په خپرولو سره د لومړۍ نړیوالې جګړې پر مهال د عثماني دورې په وخت کې د ارمنیانو وژلو او د هغوی شړلو ته د ډلهییز وژنې نوم ورکړی و. د امریکا ولسمشر جو بایدن د تېرې یکشنبې په ورځ د یوه رسمي بیان په خپرولو سره د لومړۍ نړیوالې جګړې پر مهال د عثماني دورې په وخت کې د ارمنیانو وژلو او د هغوی شړلو ته د ډلهییزې وژنې نوم ورکړی. خو ترکیه بیا ویلي چې هیڅوک د دې حق او وړتیا نه لري چې د ترکانو په وینو د لیکل سوي تاریخ درس دوی ته ورکړي.
او امریکا وایي پر نړیوالو 80 میلیونه دوزه واکسین ویشو. امریکا وایي د نړۍ نورو هیوادونو ته به 80 میلیونه دوزه واکسین وویشي. امریکایي چارواکو په خپلو تازه څرګندونو کې ویلي دا چې په وروستیو کې د نړۍ په ګڼو هیوادونو کې د کرونا نوې څپې ناورین جوړ کړی. له همدې امله امریکا غواړي 80 میلیونه دوزه واکسین د نړۍ پر هیوادونو وویشي. امریکا وایي غواړي په دې توګه په نړۍ کې د دې وبا د کنټرول په برخه کې خپل مسؤلیت ترسره کړي. درنو لیدونکو د هوا حالاتو د لیدو لپاره زموږ ملتیا وکړئ. د پیوستون راډیو ټلویزیون لیدونکو او اوریدونکو د هوا حالاتو ته مزه فیصل هرکلی کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. کابل اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 24.14. ننګرهار اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 14.19. بلخ اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 14.22. هرات اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 14.18. کندهار اسمان نیمه ورځ د تودوخې لوړ درجه 20.0. روزګان اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 4.18. زابل اسمان شین د تودوخې لوړ درجه 28.14. او په هلمند ولایت کې به سبا اسمان نیمه ورځ وي د تودوخې لوړ درجه 19.22. د پیوستون راډیو ټلویزیون لیدونکو او اوریدونکو دا د هوا حالات چې سانتیګریډ په درجه اټکل شوي وو. له ملتیا مو مننه. درنو لیدونکو د نن لپاره مو خبري ساعت همدومره و. د اورېدو او لیدو درڅخه مننه کو هر چیرې چې اسپاشه خوشحاله اوسئ. تر بیا ښه چا